بسم الله الرحمن الرحيم د ثرد سمستر سټوډنټس لپاره زمونږ دا فورث نمبر لیکچر دی غالبا په دې کې مونږ دا سی پلس پلس ثرد نمبر لیکچر دی سوري په دې کې مونږ د سی پلس پلس پروګرامینګ کې مونږ فنکشنز درس دی مونږ چې په دې چپټر کې مونږ کم کم د ابجکټیو چې کم دي زمونږ هغه به ډیسکس کیږي مونږ سره نو فرست اف آل مونږ راځو What is function? The definition bamanga ko zamanga chikama objective di pade class ki. Next zamanga definition, declaration and call of the function. Chimanga ba de yo function sanga definition ko sanga ba declaration ko aur sanga ba function call ko. Amda gashan bia the function declaration like explain shive de. Now where to define a function? Aur da se tarika che yo function bamanga sanga define ko practically bada kar ko. ہمدغشان وائڈ فنکشن چکم ایم ٹی وی آگے کرنا پارامیٹر ویلی وی نہ چکم دے ریٹرن ٹائپ ویلی وی نو آگا فنکشن بمنگا پروگرام کی ڈسکس کرو اور نیکسٹ چکم دے فنکشن وتھ پارامیٹر اور آرگومنٹس اب ہم ڈسکس کی گیا نیکسٹ چکم دے فنکشن وتھ ریٹرن ویلی یہ خبر ہے چاہا نیکسٹ پر چپٹر کے بعد ٹھوڑے خبر نہیں کی کسی کا ویڈیو بے ڈی روک دے گی تیوری با کم ہوئی پریکٹیکل کار بلک زید کہ اوپر ویڈیو کی ذکر چی ویڈیو بھی اچھے کی گی زیادہ غٹی گی صرف یہ اسے ڈیفینیشنز کا وغینا روستا پریکٹیکل ورک تر ازو نو سی پلس پلس فنکشن سے کم دے اداس شدی سی پلس پلس فنکشن چی کم دے دا گروپ آف سٹیٹمنٹ دی کم چی دے یو خاص یو کار دا پارا یوز کی گی او یو سپیسیفک ٹاسک پرفارم کی یو خاص کار تر سرکی فنکشن چی کم دے دا دا پروگرام دا سانا کولو دا خاطر ماند یوز کی گی مطلب آگا کارونا چپس ملٹیپل لائن آف کوڈ یوز کی گئی ڈیر زیاد کوڈنگ کی گئی پاگے کے نو فنکشن دا آگے کوڈ دا ایزی کولو پا خاطر مند دی فنکشن یوز کی گئی مین فنکشن پا ہر پروگرام کشتا دا مین فنکشن چکم دے دا فنکشن دسی ہوئے چی فنکشن یو دا سی ٹائپ دے پا پروگرام کی چی فنکشن نوی نو پروگرام دے نرن کی گئی نو زکا چی لکا مین فنکشن چیز منگا پا ہر پروگرام کی ویلے بلے ہمدغشان دا فنکشن دا پارا منگ سرا یو سو خبر دیا اول دا چی فنکشن ہز نیم ریٹرن ٹائپ اینڈ آرگومنٹ فنکشن دری خبرو نا جوڑ دے یو دا چی نم بلری فنکشن بل ریٹرن ٹائپ بلری او بل چکم دے آرگومنٹ بلری فنکشن از ا وے ٹو اچیو ماڈولرائزیشن دا فنکشن یو دا سی طریقہ دا یو دا سی وے دا چی دا دی پترو ماندے منگا ماڈولرائزیشن کولیشو وٹ از ماڈولرائزیشن ماڈولرائزیشن مین چی زمنگا پروگرام چی ڈیر زیاد تے نو آغا پا وڑو وڑو حصو ماندے ڈیوائٹ کول آغا چی کول ازان تا ایزی کول وڑا وڑا حصیو پی رسولف کول آغی نروس تا پروگرام چی کم دے حل کول نو دیو تا ماڈولرائزیشن ہوئی فنکشن آر پری ڈیفائنڈ اینڈ یوزر ڈیفائنڈ منگ سرا کتا سو خیال وکئی لیکس رازم نوٹ پیڈ تا تاز با بازی فنکشن لی دلی وی لکا سی اوڈ دے سی ان دے ہم دا غشان کا دا غط علاشے پرنٹ اف سی لنگویج تا ہم دا غشان کا پاور تا آشے پا ہم دا غشان نیکس چکم دا منگ سرا دیر زیاد فنکشن دی سکین اف دے پا سی لنگویج کی ہم دغشان اینڈ آف لائن دے من سرا ہم دغشان گیٹ سی ایچ دے من سرا دا زیاد فنکشن دی نو دا فنکشن دی تا وائی سا پری ڈیفائن فنکشن دی من سرا پری ڈیفائن فنکشن ہاگا فنکشن دی چی سدی مخ کی دا مخ کنا سدی اویلیبل دی پا پروگرام کی بل من سرا سدی یوزر ڈیفائن فنکشن دی چی یوزر ڈیفائن فنکشن چی کم دی من سرا آگا بیا دا یوزر دا خواہ مطابق جوڑی گی چی دی یوزر دا خواہ مطابق لکا زم چی یوزر ڈیفائنڈ فنکشن دی منگ سرا یوزر ڈیفائنڈ فنکشن کم فنکشن دی منگ سرا آگا فنکشن دی کا یو یوزر وہ گواڑی چی ہاو ٹو ایڈ ٹو ویلیو ایڈ ٹو ویلیو چی ٹو ویلیو چنگا سرا ایڈ کی گی دا غی دا پارا یو فنکشن یا فرض مثال کا ملٹیپلیکیشن دا پارا یا د ډیویژن د پاره یا بعضی نور څه داسې کارونه د پاره مونږه فنکشن جوړو د خپل خوښې مرزې مطابق یا د نور داسې بزنس سایډ باندې څه کارونه کول دي د هغې د پاره بعضې فنکشن جوړول دي نو دا یوزر ډیفاین فنکشن دي
نو موږ سره په سی پلس پلس پروګرام کې دوه قسمه فنکشن دي، یو پری ډیفاین دي بل یوزر ډیفاین. پری ډیفاین هغه فنکشن دي چې هغه د یوزر د خوانه څه دي مخکې نه د پروګرام کې اویلیبل دي، او یوزر ډیفاین چې کوم دي هغه د یوزر د خوانه چې کیږي جوړیږي. یوزر ډیفاین ا فنکشن ډیکلریشن ٹیل ٹو کمپائلر ٹیلز ٹو ٹیلز دا کمپائلر اباؤٹ فنکشن نیم ریٹرن ٹائپ اینڈ پیرامیٹر. لکه کله هم موږ یو فنکشن چې ډیفاین کوو نو فرسٹ آف فرسٹ د ټول نه اولنۍ خبره دا ده چې فنکشن فنکشن نیم ډیټا ټایپ سوری اول د ټول نه مهمه خبره دا ده چې څه به وي ډیټا ټایپ به وي چې د فنکشن ډیټا ټایپ څه دی. نیکسټ چې کوم دی موږ سره هغه دی فنکشن نیم دی موږ سره، او نیکسټ موږ سره پارامیټر ویلیو دی پارامیټر ویلیو یا آرګومنٹ هم ورته وایي argument. Our next mung sara chikam de statement the body was state ki the function aur bya chikam de at the end ba chikam de padi ke return value chikam de aga ba hum available return value return value no return value chikam de da ba hum padi ke se دغه شان فنکشنز چې کوم د موږ سره مختلف نمونه لري هغه به اوس ته اکسپلینیشن کې راځي. ډیفینیشن آف د فنکشن، یو فنکشن ډیفاین کول څنګه فنکشن ډیفاین کیږي لکه موږ دا خبره هم کړله چې ریټرن ټایپ آف د فنکشن دی، بے باډی آف د فنکشن دی. نیکسټ چې کوم دی ریټرن ټایپ فنکشن، فنکشن نیم څه ته وي، پارامیټر څه ته وي، فنکشن باډی، دا کمپلیټ به ڈسکشن شوی به تاسو کتلی شئ. دغه شان دا یو پروګرام دی چې په دې پروګرام کې موږ سره دا اوس فنکشن ڈکلیئر شوی دی. دلته کې بیا د فنکشن د ډیکلریشن نه وروسته چې کوم دی فنکشن کال کیږي څنګه، اول به فنکشن ډیفینیشن وي چې کله فنکشن ډیکلیئر شو نو فنکشن به ډیفاین شي، ډیفینیشن به وشي. چې کله فنکشن ډیفینیشن وشو هغې نه وروسته به فنکشن څنګه کیږي کال کیږي. نیکسټ چې کوم دی فنکشن ډیکلریشن دی، فنکشن ډیکلریشن څه دی، دا د فنکشن کمپایلر ته د فنکشن د نوم په باره کې یو څه وایي، او د هغې د باډي چې کوم اکچوال کوډ دی هغه ورته شو کیږي. اندر شان ا فنکشن ڈکلریشن ہیز دا فالوئنگ پارٹس، مختلف درے پارٹس نہ لری یو چکم دے ریٹرن ٹائپ دے فنکشن نیم دے پیرامیٹر لسٹ دے دا بے دلتا ایگزامپل شو شی دی. نیکسٹ منگرا زو کالنگ فنکشن چکم دے دام دے فنکشن یو ٹائپ دے چی دا فنکشن دا مین پر فنکشن کی بدا سکے گی کال کی گی. نیکسٹ راجو منگا دلتا کوڈ بلاک اوپن کو، کوڈ بلاک کے منگا چکم دے نو یو فنکشن اوکے منگا کوڈ بلاک اوپن کر دو، کوڈ بلاک دو اوپن کی دو نہ روس تھا منگا راجو سی پلس پلس لینگویج منگ سر ایک سی پلس پلس لینگویج نہ روس تھا پروگرام تھا نمر پوچھے وائڈ فنکشن وائڈ فنکشن او دا با چکم نے فولڈر پاتھ باور تھا سر ایک کڑے ہوئی جب دیزی کسی دا فولڈر دا پروجیکٹ چکم دے دا سیف کوم اور نیکسٹ کمپائلر ہم سارے کے مخ کے نیکس فینش کوڈ بلاک او خاص سافٹ ویئر دے دے لنک ما والا کا تا سین کڑا او بیچ کم دیتا در سین کما پیدا کی. نیکسٹ دا من سارا مین فنکشن الریڈی اویلیبل دے پر پروگرام کی، دا یو پروگرام دے من سارا پدی کی دا اویلیبل دے. ذرا زما دل دا کی و وائرڈ فنکشن خلمانو، دا وائرڈ فنکشن دا پارا ز دا ٹول نمک کی سکما دا فنکشن چکم دے اغا بز ڈکلیئر کما. نو زم چې فنکشن ډیکلریشن ډیکلریشن فنکشن ډیکلریشن ډیکلریشن سوری فنکشن ډیکلریشن دی. نو زه راځم یو فنکشن زه واخلم د وایډ ٹیکس پہ نم باندھے ٹیکس یو میسیج پرنٹ کو ماں اور پارامیٹر ویلیو نہ لری بس سیمی کالن میں کیوں کو دو. ذرا زما وز دا فنکشن ڈیفینیشن تھا، فنکشن ڈیفینیشن دے دیز نہ شروع کو ماں چھ فنکشن ڈیفینیشن فنکشن ڈیفینیشن. نو فنکشن ڈیفینیشن دل تک ذرا زما وائڈ ٹیکسٹ
بیا زر اعظم دا مې واخیستو، خو دلته کې اوس سیمیکاله نه لګوم، بلکې اوپن بریکټ کلوز بریکټ دا مې چې کله آن کړو دینه وروسته راځم. زه وایم چې یاره دا هیلو ورلد پروګرام، اول زه داسې کوم چې دا یو میسیج زه غواړم، فرض مثال که دا میسیج هیلو ورلد پروګرام، دا میسیج زه یو لس ځلې پرنټ کول غواړم، نو زه به راځم او دا میسیج به زه څه کوم لس ځلې به پرنټ کوم، لس ځلې به یې لیکم. داسې نو چې زه کله اوس دا پروګرام رن کوم، نو څه به کېږي، دې کې ایرر نشته. نو دا چې کوم هیلو ورلد میسیج دی، دا به ماته فور ټایم مونږ وغواړو چې فور ټایم پرنټ شي دا میسیج. که چېرته دا لاین زه غټوم، نو دا به همدقومره زه بیا زیات لیکمه. خو زه داسې وایم چې دغه فور ټایم لیکل چې کوم دي، دا زه کټ کوم او دا زه راځم په دې فنکشن کې مې ولیکلو. داسې په دې فنکشن کې دننه کوډ مې ولیکلو، چې کله مې ولیکلو زه راځم دا زه کمپایل کوم، چې کمپایل کوم رن کوم، اوس هیڅ نشته. کم کوډ چې ما لیکلو هغه نشته. وجه څه ده؟ هغه چې کوم دی، زه دلته راځم، ما فنکشن ڈکلیئر کرے ہم دے، ڈیفائن کرے میں ہم دے، خو فنکشن میں کال کرے نہ دے. فنکشن بکال کی گی دے کم دے نا، فنکشن چی کم دے دا بکال کی گی دا مین فنکشن نا، او دا دی مین فنکشن نا دن نا بچے کم دے زدہ بکال کو ما دا فنکشن ڈیفینیشن یا ڈکلیریشن چی کم دے دا باہر ہم کولے شو، خود دن نا ہم دا دی مین فنکشن کی دن نا ہم چشو کولے شو. زرازم دا دل تکی کو ما فنکشن او دلته چې کوم دی، زه دې ته لیکم چې کالنګ آف فنکشن. ٹھیک شو، کالنګ فنکشن، فنکشن کال کول. نو نیک سر اعظم دا کمپایل کوم، چې کله کمپایل کوم اوس رن کوم، نو څو ټایم دی؟ فور ټایم دی. که زه وغواړم چې دا فنکشن دوباره زه کال کوم، یعنی دا چې کوم میسیج دی دا فور ټایم دی، زه وایم چې دا هیلو ورلد میسیج چې کوم دی دا ایٹ ٹائم غواړم، نو زه اوس داسې نه کوم چې دا دوباره زه دا څلور ځلې چې کوم دا دوباره بیا څلور ټایم لیکم. نه، بس صرف دلته کې همدغه ټیکسټ چې کوم فنکشن دی دا دوباره بیا کال کوم، چې بیا کال کوم. نو تاسو ګورئ چې فور ټایم مور چې کوم دی هغه به څه شي کال، چې ایٹ ټایم به دا مونږ سره څه شي، دغه یو میسیج به مونږ سره پرنټ کړي. همدغه شان که زه غواړم ټویلف ټایم، نو ټویلف ټایم کې چې کوم دی دا مونږ کولی شو چې دا مونږ بیا پرنټ کړو. نیکسٹ دا وګورئ، نو مطلب په ملټیپل لائن کوډ دی، د دې نه دې ته ضرورت نشته چې دا څلور لائن زه دوباره دوباره لیکم، بلکې صرف دغه یو لائن کوډ دی دا لیکم. که چیرته په دې کې 100 لائن کوډ شي او دلته تا 3000 دا کال کو، نو اٹس مین چې 300 بچے شي تا سره 300 لائن به تا سره څه کې پرنٹ کی. نو فنکشن څه دی چې زمونږ یو سپیسیفک ټاسک هغه څه کوي، چې کار چې کوم دی هغه پرفارم کوي، او مطلب ډیر کار ډیر زیات کوډنګ مخه نیسي، او ډیر کم کوډنګ کې زمونږ ډیر های لیول کار چې کوم ډیر زیات کار دی هغه پر ډیر کم کې کار کې چې کېږي پرفارم کوي سر ته رسوي. نیکسټ را زمونږ یو بل پروجیکټ اخلو، او بل پروجیکٹ چکم دے باغی کی ذرا اعظم کنسول اپلیکیشن، کنسول اپلیکیشن کی سی پلس پلس، اور نیکسٹ پہ دے کی ذرا اعظم فنکشن وتھ پارامیٹر دا سی دا بہت اگلی پارامیٹر پارامیٹر تا سو گو رہے فنکشن نیم دا باوالا کیوں نہیں نکل. آخر ذرا اعظم فنکشن وتھ پارامیٹر دے تر علاوہ ذرا اعظم دلته کې یو فنکشن ډیفاین کوم په هیلو ورلد، په ځای دا میسیج ډیلیټ کوم. زه یو فنکشن ډیکلیئر کوم د څه په نوم باندې، سوري، ډیټا ټایپ همدا وایډ دی. دا ولنې مونږ سره څه دی وایډ چې کوم دی ډیټا ټایپ دی. نیکسټ د فنکشن نیم دی ایډ، یا زه وایم چې ټیبل، ٹیبل دسا هغه ملټیپلیکیشن ټیبل چې کوم دی هغه ځی لیکم. زه دلته لیکم یو پارامیټر ویلی مو واخیسته انټ نمبر. ٹھیک شو، چې کله مې دا واخیسته او بس دا مې چې کوم دی انټ نمبر یا انټ ایب ورته ضروري کوم چې تاسو دا کوډ غټ نشي. نیکسټ زر اعظم دا فنکشن چې کوم دی زه ډیکلریشن مې وکړ، اوس زر اعظم ډیفاین کوم هم. نو زه لیکم چې وایډ، او بیلی کوم ٹیبل د فنکشن دی، او اینڈ
نمبر نمبر میں تا ورکو دین روس تا چکم دے اوپن بریکٹ کلوز بریکٹ زمنگا فنکشن دا یو دا دے سٹرکچر دے دین رازم از دس کو مچی سیوٹ وایم چی دغه نمبر رات پرنٹ کا چی دین نمبر کی ہر سیدی اغه بس کی رہتا پرنٹ کی با اینڈ اف لائن اس را زما تا چې دلته دا فنکشن دی ډیکلیئر هم کړه خو دلته به فنکشن کال کې کنه مونږ ویل چې ډیټا ټایپ دی مونږ سره فنکشن نیم دی مونږ سره بیا پارامیټر ویډیو ده د پارامیټر ډیټا ټایپ دی نیکسټ کوم دی مونږ سره سټیټمنټ دی د فنکشن په باډی کې دنه نیکسټ دا مونږ سره ډیکلریشن دی او بیا مونږ سره څه دی فنکشن چې کوم دی هغه څه کو مونږ دیز نه کال کوو نو مونږ سره د ټیبل په نوم باندې فنکشن دی د ټیبل په نوم فنکشن چې کوم دی دا زه کال کوم نو دلته به زه ټیبل فنکشن ولیکم بریکټ اوپن کلوز او سیمی کال نیکسټ به زه دا پروګرام چې کوم دی رن کوم نو څه وایي ما ته ایرر راکه ایرر ځکه راکه چې دلته کې ما پارامیټر ویلیو اخیستی ده دلته هم او دلته مې ما اخیستی ده خو دلته چې کوم ما پارامیټر ویلیو ده هغه مې نه ده پاس کړی نو زه به دلته څه کوم ځکه چې دلته خو مونږ پارامیټر ویلیو به پاس کړو نو پارامیټر ویلیو زه دلته ورکوم 100 چې کله ما 100 ورک وزه چې کړه رن کوم نو مونږ سره 0 ایرر ایرر مونږ سره نشته نو نیکسټ چې دا رن کوم نو مونږ سره 100 ویلیو مونږ سره چې شو پرنټ شو زه ما جوړ کړی دا فنکشن د ټیبل په نوم باندې چې زه مطلب ټیبل جوړو ما د ملټیپلیکیشن چې کوم ټیبل دی مطلب د دوو د دریو د سلورو د پنځو د شپږو نو دا ټیبل جوړولو لپاره ما دا کار کړی دی نو زه راځم اول د ټو ټیبل جوړوم نو ټو ټیبل د جوړولو لپاره د ټورو نه مخکې راځم زه یو فار لوپ یوز کوم فار لوپ چې کله کوم نو په هغې کې اینڈ اے او دا اے چې کوم دی دا ایکول ټو 1 نیکسټ اے چې کوم دی یا به زه دا آی کوم سوری اینڈ آی از ایکول ټو 1 دین آی از ایکول ټو لیس دین اور ایکول ټو 10 مطلب د لسو پورې چې کوم دی زه یو فار لوپ چلوم او د دې فار لوپ د پاره ز سو کومه ز وایم چې آی پلس پلس انکریمنشن چې کوم د دام پکې وشه نیک زرا زما ز دلته د فار لوپ چې کوم د رن کومه چې ماته د فار لوپ رن شي پیدا چې کرو ګورن 1 والا تر 10 پوری ویلیو ته تاسو کړل پرنټ کړل اوس صرف رازما او آی ملټیپلای کوم وذ نمبر سره چې ما سره کوم نمبر دی کوم نمبر د پارامیټر ویلیو ده نو دا پارامیټر ویلیو ما د دې آی سره ملټیپلای کړو په پارامیټر ویلیو کې څه دي 2 دي نو چې دا 2 به ملټیپلای کیږي یو پیرا د 1 سره نو 2 به شي دوباره به 2 سره ملټیپلای شي 4 به شي درې به همداسې اپ ټو 20 به دا چې کیږي 10 به زیرو 10 پورې به دا ملټیپلای کیږي ولې ځکه دلته چې کوم دی دا خو لوپ دی نو لوپ به یو ځل به چې کوم دی انکریمنټ کیږي انکریز کیږي به د یو نه به 2 ته ځي 2 نه به 3 ته ځي 3 نه اپ ټو 10 پورې به ځي نو 10 پورې چې ځي نو دا به د دې نمبر سره ملټیپلای کیږي او نمبر کې څه دي 2 دي نو دا 2 سره ملټیپلیکیشن به راځي نو ګوره چې مونږ دلته اوس یو ټیبل جوړیږي مونږ ته دا وګورو ته نو د 2 به 4 به 6 به 8 اپ ټو دا څه مخکې روان دي تر 20 پورې نو زمه ما چې دغه د ټیبل په شکل باندې هم ما ته شو کنه د ټیبل په شکل باندې یعنی د ملټیپلیکیشن چې کوم د ټیبل دغه دی نو زه به دا سه شو کوم چې آی بیا ځلی کوم چې نمبر سوري ملټیپلیکیشن علامه بدلته ورکو چې پروګرام غا سټرکچر جوړ شي بیا زرا زما دلته کې نمبر ورکوم چې دا نمبر دې شو شي او بیا انزرشن اپریټر نیکسټ کوم دی د ایکوال علامه په کار ده او بیا په خپل کې دا سره ملټیپلای کړو ګوره او تاسو استاد سودا بچ کوم دی په داسې شکل باندې ملټیپلای کیږي ګوره استاد سو 2 2 2 د 2 رم دا 2 سره ملټیپلای شوی دی که زه راځم زم چې دغه پارامیټر ویلیو صرف ګوره دا ز 3 ته چینج کوم چې کله دا 4 ته چینج کوم زه اوکې چې کله 4 ته زه دا چینج کوم نو نیکسټ دا وګورئ نو اوس د 4 هغه ټیبل چې کوم دی هغه موږ سره پرنټ شو نیکسټ که زه راځم زه هم چې نه د 5 ټیبل مې په کار دی نو 5 د پاره دی داسې شي ماته پرنټ شي نو د 5 ټیبل به زه کیږي جوړیږي به همدغه شان زه هم چې یاره څه به د هر یو د پاره بیل بیل کوم خو زه صرف او صرف دلته کې
داسې کومه چې د هرې د پاره بیل بیل فنکشن چې کوم دی کال کومه لکه د 2 د پاره بیل کال کومه د 3 د پاره بیل کال کومه د هرې د پاره به جداګانه څه کوي دا په منځ کې یو سی او ټور کومه چې هغه یو لاین په منځ کې وي دلته به ورته ولیکو چې ټیبل آف 3 به ولیکم ځکه 3 هر یو ته بیل بیل ته زه پاس کومه end of line او دا چې کوم دی دا موږ سره څه دی همدغه یو زه کاپي کوم نیکسټ دلته کې پیسټ کوم او دې ته وایم چې 2 دی موږ سره دا موږ سره 3 دی نو دا ویلیو به هم زه 3 ته چینج کوم نیکسټ دا ګوره زه دا بیک کاپي کوم او دا ویلیو چې کوم دا زه دا 4 ته چینج کوم او دا هم زه 4 ته چینج کوم تاسو ګوره اوس صرف او دغه ټیبل ته د هر یو د پاره چې کوم دی یو خپل دغه څه شو پرنټ شو ټیبل اف 2 ټیبل اف 3 2 ملټیپلای وذ وات ګوره دا موږ سره د 2 ټیبل دی د 2 نه شروع 20 پورې 10 دلته ختم شو بیا د ټیبل اف 3 سٹارټ کیږي بیا ټیبل اف 4 سٹارټ کیږي نو تاسو ګورئ یو ملټیپل لاین کوډ په یو 3 سیمپل په دې او په دغه کوډونو کې چې شو موږ سره راټول شو مطلب دا چې ته څومره ټایم غواړي او صرف بس د پارامیټر ویلی پاس کوه پکې او دغه به تاسو ته چی کیږي پرنټ کیږي نو نیکسټ موږ سره دا چې او دا د پارامیټر ویلیو پاس کولو دا خو یو پارامیټر ویلیو پاس کولو که چیرته اوس موږ دوه پارامیټر ویلیو پاس کوو دوه پارامیټر ویلیو څنګه پاس کوو زه راځم دلته کې همدې ډیکلریشن کې ډیفینیشن کې یو بله ویلیو اخلم او ته مچ انټ لینت لینت ورکوم چې مطلب د څه پورې دا 10 پورې مینه دی په کار مطلب کېدای شي چې یو کس وي چې 10 پورې زنه فرینډ کوم نو دلته کې زه اوس ورته وایم چې دا لینت کا دا لینت پورې زما چې کوم دی په کار دی او دلته په دې ډیکلریشن کې هم زرا شم او دې کې کام به یوز کوم ځکه د دوه پارامیټر د پاره کام یوز کول دي چې کله هغه سپریشن کیږي جداګانه لیکي او زه دلته راځم چې په دې کالنګ کې د 2 فنکشن خو پرنټ کا د 2 ټیبل لاته پرنټ کا خو اپ ټو 5 پورې د 3 لاته پرنټ کا اپ ټو 100 پورې اپ ټو 8 پورې همدغه شان د 4 غره ته پرنټ کا اپ ټو 10 پورې ګوره ته خپل مرزه مطابق ته خپل ویلیو وسور کولای شي دوه پارامیټر ویلیو ما پاس کړی نیکسټ زرا زما دا تاسو ګورې د 5 پورې تاسو ته دا پرنټ کړی دا تاسو ته 8 پورې پرنټ کړی دا تاسو ته 10 پورې پرنټ کړی نو دوه پارامیټر ویلیو 3 پارامیټر ویلیو دا سه تاسو دا پارامیټر ویلیو په دې یو فنکشن کې تاسو کولای شي 8 کولای شي نیکسټ زرا زما یو بل فنکشن چې کوم دی هغه کې موږ کار کوو چې پاغه کې ډیټا ټایپ هم منشن کوو او هم دا غشان ریټرن ویلیو به هم پاغه کې شو کوو نو زم چې ریټرن فنکشن ریټرن فنکشن تر زما ریټرن فنکشن کې څه دی زه یو فنکشن اخلم هغه ری ډیکلیئر کوم دلته نه انټ دلته موږ ګورو انټیجر واخیستې انټیجر ویلیو مو واخیسته دا انټیجر ویلیو سره څه کیږي چې دا به زه یو فنکشن به زما دا غي ډیټا ټایپ چې کوم دی هغه انټیجر دی نو انټیجر ویلیو د ما سره او انټیجر ویلیو فنکشن نیم ما سره څه دی اډ او د فنکشن پارامیټر ما سره څه دی انټ ا او انټ بی دوه ویلیو غارې مو واخیستې نیکسټ چې کوم دی دا زه څه کوم دلته کې مې او تا سیمی کارون لګولو رازمو فنکشن دلته ډیفاین کوم چې انټ اډ انټ بل نه مرته ور کومه ایکس وای او وای ټیک شو نیکسټ زه رازم دا چې کوم دی زه په دې باندې دغه کومه چې ریټرن کسه کا ایکس پلس وای دا راته ایڈ کا دلته راځم په دې ځای کې اوس زه ورته وایم چې سی آؤٹ کما تا دا ای او بی مې چې کما اخیستې دي
دی د پارا زو ته ما چی ایڈ فنکشن دے ما سرا او پ ایڈ فنکشن کی 3 د 4 سرا جمع کا 3 سرا کا د 4 سرا ایڈ کا زرا زما کمپائل کوم چې زما پروگرام کې به کم ایرر نه وي نه نشته ایرر نیک زرا زما دارن کوم نو تاسو ګورئ سو انس شو ما سره پرنٹ نو ریٹرن ٹائپ چې کوم نه موږ سره هغه انٹیجر دی نو انٹیجر ویلیو بس کیږي ابا موږ سره پرنٹ کیږي که چیر تاسو پدې کې د فلوٹ ویلیو ور کوم نو هغه موږ سره فلوٹ ویلیو نشو کوي ولې ځکه چې موږ سره انٹیجر ویلیو ده نو دا موږ سره د فنکشن هغه تر نمبر ٹائپ دی چې مطلب دا بس کوي دا به یو ویلیو ریٹرن کوي او هغه ریٹرن به د دې سوي هغه به ایڈیشن وي او دا فنکشن چې کوم دی دا به سب ریٹرن کوي چې کوم د فنکشن ډیټا ټایپ وي لکه مخکېنی فنکشن چې کوم دی هغه زمونږ وایډ نو په خاطر باندې هغوی وایډ ریټرن کولو ایم ټي ریټرن کولو دلته چې کوم دی ریټرن کوي بس زمونږ سره دا انٹیجر به ریټرن کوي او په انٹیجر کې څه دي چې انٹیجر دغه دوه ویلیو د انٹیجر دي دا به سره ایډ کیږي او بیا به دا څه کیږي دا به چې کوم دی د کارنګ ټایپ ته راځي دلته به دا بیا څه کیږي سی اوټ کیږي او موږ سره به هغه پرنټ کیږي نو دا موږ سره فورتھ نمبر کلاس زمونږ غالباً دا چې کوم دی یا تھرڈ نمبر کلاس دی سوری تھرڈ نمبر کلاس د نیکسٹ ویک دی دا به پریکٹیکلی دی په چې کوم دی آبجیکٹ اورینټیډ ته راځو نو آبجیکٹ اورینټیډ کلاسز به سٹارټ کیږي دا فنکشن غالبا د نیکسٹ کلاس مو نو په دې خاطر باندې په آبجیکٹ اورینټیډ کې به موږ به ډیر کار کوو ان شاء الله هغه ډیر امپورټنت دی ډیر مهم دی خو وخت تر ته غواړم السلام علیکم